اوس موږ د دې د پنسو فولډینګ کو نو په دې په لاره موږ فیوزینګ لګو دا غو نورستو بیا موږ د دې فولډینګ کو پنسه باندې فیوزینګ لګولو د پاره په لاره د کپڑے استریو کو دا غو نورستو چې کوم ایز اور ایز کې موږ نشان لګولل دي په هغه نشان باندې به موږ کپڑا را برګ کو دا په دې کې زمونږه دا سه دراماتولو نشان جوړ دی په دې کریز لاین باندې به مونږه فیوزینګ کیدو دا مونږه د فیوزینګ پټی کټ کړ دا غم سایډ چې دی په کوم باندې چې دا شاینینګ دی دا به مونږه کته طرف ته راولو په دې ګوندې دا به کپڑے سره چپکاو شي فیوزینګ زمونږه ولګېد اوس د دې لپاره به مونږه یو فولډ داسې ورکو دویم به ولبیا موږ داسې ورکو دوه ځله به کپڑا رابرغ کړو او فیوزینګ چې موږ څومره کټ کړ دی د هغې برابر به موږ فولډینګ ورکو دې له دا دې فولډینګ مونږ کو دا د کریز لاین نه جوړ دی په دې کریز لاین باندې و مونږ دا فیوزینګ مخ قصې کیدو چې څنګه مونږ د بلې پنسې کې خو دا او د دې باندې به مونږ استری ولګو اوس په دا مونږ دا سره مات کو دننه ته او په دې باندې به یو بل فولډینګ ورکو او استری به په ولګو دا زمونږ د دواړو پنسو فیوزینګ ولګېد او دې له موږ کپڑا یې رابرګ کړه په دې طریقه باندې چې تاسو پنسو له فیوزینګ لګوئ بیا یې داسې رابرګ نه کوئ او سلائی لګوئ نو ستاسو سلائی به ډېر فینیشنګ سره ځي راځئ چې په دې باندې اوس سلائی ولګو دا زمونږ د سلائی وج لګېدل د پنسو فولډینګ زمونږ وشو د دواړو پنسو ټو لاین والا سلائی ده نو ون بوټ والا سلائی نیم په پنسې کې لګي څوک داسې سلائی خوښوي چې ټو لاین والا سلائی پې لګېدلې دې کې به دا خیال کوئ چې ستاسو دواړو سلانو چوړای چې دا هغه یوي لایانې چې دي هغه یو برابر تلې داسې نه چې ور نری ماته یوه غټه ماته دواړه پنسو باندې به موږ د فټینګ نشان ولګو چې څومره پنسه موږ ته پکارې په هغې باندې به موږ نشان ولګو دا دی سات انچ ما ته د دې پنسې فټینګ سات انچ پکار دی په دواړه پنسو باندې نشان نه ولګوله چې زموږ دواړه پنسو سایز یو برابر راشي په دې باندې به اوس د سینټر سلائی لګي د یوې پنسې نه والله تر بلې پورې اخر کې بیا ریپیټ سلائی لګي او داسې به دا پرتوک تیار شي په دې ویډیو کې ما تاسو ته صرف په پنسې باندې د فیوزینګ لګولو طریقه ښیله چې فیوزینګ څنګه لګي او په هغې د پاسه بیا ټو لاین والا سلائی چې ده هغه څنګه سلائی کیږي انشاءالله په خپل نوې ویډیو کې بیا تاسو ته نورو طریقو سره هم د پرتوک د سلائی کولو طریقه ښیم ما تر اوسه تاسو چینل نه سبسکرایب کړی نو سبسکرایب یې کړئ که خوښې زما چینل او ویډیو د سمجھ کې راځي نو لایک ورته ورکړئ شیر یې کړئ خلکو سره چې څوک په کور درنه زده کړه غواړي نو انشاءالله بیا به میلاویږو په یو نوي کار سره په یو نوي ویډیو تر هغې پورې د الله په امان.